دا جوړه را واخله دا نه دا دی خوانه دا دا پمنس خښه دا دا مړه دا دی خوای دا دی بل طرف ته مړه دا پوزه دې په کم یو ولګی دا پوزه می دې دی سره وتام دی نو بس دغه جوړه را واخله ها نو مړه نوم لګی زدکه کنه ګریا دا وسکای بلو یا دا وایټ یا دا نا نو بده ولې وزستا دکان نه پاره تعلیم وکم تاک تا ها ها ماما مون خو دې مرګري می جوړه غستې دا ورنګ ته تللې یاره ماما ما خو اوریجنل ټوکی ور کړو ته په کیسه قصې کای مړه نو قصې خو نه کو چې دا تا صحیح شی ور کړې وین دالک په ولي ذاته لګی لري نه لوخته صحیح شی دې ور کړې کنه وسو د شکارو کو شر جنگ نکو دواړه دلک نه پیسې ور کړې عزت باندې چې دې زیو زاله بل څه جوړه وادي ولي ولي پیسې ور کم ماما ولي ما سره خیرات کړه اته به کې تاسو کې چې ته پیسې نه ورګې ټوګه واپس نه لی ته نام دوز وادي زبدل سرمن په بلو باسمه پیسې ورکواو دا کوم وخت خراب مال د مالکی ته بدل پیسې ورکې زاله به جوړه وادي اکل ما درې سمې لستر در په موټو باسمه ټکوم دی بیا پیسې در کوم ماما قاری ګما مرګري تاسو ته موږ دا پارٹی دا بمبار پارٹی مونږ اختر لیو شان جامی جوړو ته پکې مونږ لګورې زدينه تاسو کوم چې دې کمره خوښته تاسو ځرنه خوښته کوڅور کنه شینو کبلانا دا ګاټه په سنتو کې صحیح نه ده هغه کمره نه راډي ګټ ته وځو پوری ټوکی راواله ته دې نه کمره غري ته ماشي پکو نه مړ تاسو خانه بډي بس ته وځو د بډي بس په شان جوړ بډوم به خلو هر کارو را کو بډي بس ته ځه قرآنی ګټ ته ځه کوڅو پرټ ته ځه زر مشورو که ما توه جزل جوړه والا منه الا ورګی ته پکې قاریږي مونږ نور کړه په میله کې جوړه خلو نن دلته په دکان کې راو خرچه کو اته به کوم لا خبره کای ته خو زمونږ خدمت وکا روزه د کینه 6 بجې راوړو هاو کنه ډېر خبره مکو کین زمونږ مرګی سره وسوم جوړ دی روزه راته چې کم یادې پای خو چور جوړو ختم شول او ټول ساز د طرف کسانو دا دوه پاتې دي کنه دا وی آی پی ټوکی دي کنه په دې دواړو کې خوخ کای ها شینوم ډیر زبردست ده بلوم خو کولې کلر ده انا داشنا خو پکې ډیر ټیټه دینه سره پکې شپک جوړې کټه دا ډیره مزه وکي التم غي نختور ته خېجو دادا سره یو شان وړي دلته کولتا کچ کچ دړي ری پارت ده کا کچ کچ دړي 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 یله کارو ری دا څه چل کوي مرګي ته ته مونږ چې دا بمبار پارٹی دا داوس مونږ جوړې واغستې دیو ته خوشحالي منو کړه ها ها ټیک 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 ډورې جغن پبلک سکول جوړه راکا کاندار تو وای کنه ها ډورې جغن پبلک سکول غبلو جوړه دا سرشتا دا هو دې نایک نته پوسو کا نایکا ته جغن پبلک سکول جوړه راکا دا هو دې دکاندار نته پوسو کنه ها ډورې جغن پبلک سکول غبلو جوړه شتا روري دا جغن پبلک سکول په کې لا کم ځای دی دا پرې دا خو ټولن لومبه ز پتا سو ټولو کې پلیړن ودانګم توای ولی ولی ټولن لومبه خو یار تاسو دکانداري تمیز دکای دا ډیره د کړه دکان دی زران نو تم یو ویدت وای بل ویدت وای پکار چې دکاندار را پاسي جی وای خپانه شه روري دا جغن پبلک سکول جوړ نه شته نو په خوله کې دی مې دی چې دا غنه مې تاسو کو جو ویلی بده کنه نشته هرره لسه لسه خاک اله کرورې جوړې را لرواله کما جوړ رورې اله کرورې ته دکاندارې کو پلارې خلک جوړې وخی کو خوخه شي جواب خلک کو خوخه نشي جزیبا مړه خپه کې کما رورې دا جوړې خو په ګلاس وبورا غستل شي ای خلک را لرسقا کو جوړې را ل بس وی دا ل مرزم بس کین رورې لاړو درنه زه خدای دې خوشاله ک اله کرورې مال بس یو خولي غونځ کې کپڑے راول عزتو چې خولي مننه چې کومه ته واله میاره وسو نه ستا په حساب دا کپڑا خو صحیح کپڑا دا کنه مضبوطه دا رورې دا خو دلما بهترین کپڑے راوغستې زما په دکان کې ټول نه کولی کپڑے دي اته ته مدل تکي خو دي یاره چې کومه ته واله مړه یاره دا مته واله دا ته را لکټ کته غتو ها بس دې نه لکټ کوم ها یعنی یاره چې دا مته کټ کړې به خو مړه ته کومه قلوي تا او ته بل خو دا خولي کپڑا و چې دا دی ته خو دي استادو کټ ټکړه کنه نه لامینه د کټ کړي ولې رورې ورګه لک صبر راته او که صبر کې لک سوچ کوم نه ها یلا کر وردا ته س مکه خو نه لې کپڑا لې یاره زه خیر سوچ پکې وکم یاره مړه زدا وخت نه کټ کا سیدا سیدا یلا کا استاد کټ ټکړه غا راځه راځه وسه کولې جوړه ده مړه جانې بل دکان ته ځو مړه
دا به مالا په سو راکړي هو دا به رورې ستا دپاره 3500 روپۍ الا ولې رورې چا در باندې ګزار وکړو نو ولې ګزار دې را باندې ونه کړو په 900 روپۍ راکړې ولې رورې دا ته څه د میلې په ډاک کې ولاړې په دې خو دا ما را وړېم نه ده مڼه د میلې ډاک ته نه خو دا بل سره په 800 د زه ستا نه په 900 والم ښه نه نو بد ورشه دا غنه یې واخله دا غنه یې واخله مړه تم ناجایزه وای کنه چې اوس په یو شیز کې زه ستانه لس زره خو نه ګټم 2500 روپۍ د 1500 به نه ګټم نو په 900 روپۍ دلې څنګه 2000 او سر د جیبه کېږم ستانه مې اغست جو نه اغست بس لاړم درا یار وره تا خو ما دا بل ورځ کاټن نه کړی دی او سره کپن غونده کې کپڑه دې را کړی ته خو ډېر عجیبه سړی نه یې رورې داسې شللې چې زما سره پکې ښکلې کپړه هم پراته ده خو لکه هغه ګرانه ده کنه یار هیله کړه وروره نو ولې پای ټایم ته چاړه وي زه خو ښه کپړې له راغلی یم ما له به دې ګرانه را کړې ولې زما سره څه پیسې نه وې کوم نو بس داسې وایه کنه وایه خرچه کوم نو که ماته پته وي نو داسې کپړې به مې در له راغستې وې چې ته به یې هم واغوندې بچی به دې هم واغوندې انوسي به دې هم واغوندې خو کپړه به ګورې ختمه نه کړې داسې داسې کپړې به درکړم نور وایا نور خو بس دا خبره ده چې زما د 8000 روپۍ هغه بجټ و نه ته په خنچۍ نیم کو 4000 دې کړي په 4000 روپۍ خو بله خرابه جوړه کېږي نو زمونږ هم دغه یو اختري دا له بېخ دي وزه لکه ما ماته ولې کاریږي یاره دا خو ورځ هم نه ده شپه ده یار ته ولې غم کوې سړیا دوا کوه او عبادت کوه انشاءالله چې کوم دی نو اختر به د باندې بغیر ډوډۍ نه خولې تېر شي رضویا ته خو ډېر ګران پوه شي نه دا شی مکو کنه یاره ریټ ټیک نه دی پوره نه نو ته خو مالدار سړی ته پکې ولې بای گئے هو نه نو کو زما سره پیسې وې نو ما وستا سره بای کولې او کوړو مالدار شوم نو پیسې پچا سی واکی گیسې دل در کما الله بنی ادم ګور اصل وجه دا ده کنه چې دلته روټین داسې چلیږي کنه چې لکه کسٹمر نیمه پیسې چې وته کمی کې نو هغه مطمئن شي نو دا سیس چې دی کنه نو دا د 500 روپۍ دی ته ماته 5000 روپۍ وای نو لکه خامخا به سره به یو کوم اوس ماته پته و چې دا برینډ والا شی دی نو ډایرکټ مې له 5000 درکړو زه په برینډ کې چې کوم دی نو لکه داسې دغه نه کامه چیړ میړ نه کامه خو لکه کیسه داسې چې 2500 روپۍ دی نو ته زما سره هغه چل کوي چې 2500 هم نه شیز راله هم ګران نه کوي هم را باندې مرازه راړی چې لکه پیسې مې درته پرېښو دي نو برای مهرباني دا شی مه کوه خیر دی ماته ډایرکټ ریټ وایه مړه ماته سیوا سره وای مړه پری د بای مې سړی مړه پیسې راواله چې خپل ټوکې د لدار کم مړه په دې کې زستانه سه په دکونو روپۍ خو نه غټم 100 روپۍ در نه غټم سړی ناجایز مې وای روري غټار سو نه غټما خو دا نه دی ویلی چې ما غټه یا غلط کار کای خو دروغ مو وای 100 روپۍ خو دلته خلک په لار کې خیراتي ورکې د الله بنی ادمه 0 روپۍ خو لکه چې تک نه په جوړه کې غټي ولې بره لیټ بیل روان نه کته په شیشه ولاړې ما ګیر چا پیره تا خو نه دی ا دې دا پیسې خو بخا مخا دغه کې خو زم چې د 0 نه سیوا ما غټه 2-3 زره ما غټه لې وو مړه ستا به شان کس عمر سړی خو ما نه ودی دلې مړه خو سي درازه جوړه اخلا کسو ته په کس زور راته ولې ریالټي درته وا مزګه ابل ورځ مې دیو نه جوړو غست په 7000 روپۍ سوال را لې بل کس وی دا په 4000 دا نو دا شی خو مکوې کنه نو کو زستا سره بیان کوم نو ستا د جوړې د غس سره زم غس تکم دا سه چللې چې دا کټو کې ده کو په 4000 اخلي نو وای اخلا او کو قصې په کې کای نو په دې غس دیوام چې غس ګمبت تکم الله کمړې تاله خو زه ټوکې در کام او د قاخيره پاتې ده همړه دا چې ټوکې ده کنه چې بس ګوره وته ای دا وډیرګانو ټوکې ده دا وډیرګانو همړه ستا سره خودی سي لګي مړه ته بوشه تاله جوړ کړي ده دا الله بنی ادم دا چې ده کنه ما تش ګوره جاوید ډاکټر لمه ورکو سوپرا ډاکټر لمه ورکو نه خصي جوړ ده دا لکه ها او کنه دا الله بنی ادم ګوره دا رنگو دا بورو نه دی خو دا لزه درې کاله ګارانټي در کوم کوچري سشو نو بس ته ټیلر هغه پیسې بدلم در کوم او هغه جوړه روغه جوړه راوړه او پیسې دې واپس واله ها سوش وېدا ونه مانه تا ته کومې خبرې کوي ولې زه تا پی جنم نه ته سوکې او زه سوکې زما پیسې ټولې ستا دي او ستا پیسې یو شی نه دی مړه دا ټول دکان خو اوسه اكو نه د سره اوسه دا روغتان اوسه او پیسې ډو راوړه ما چې کله د سره وشي بیا راوړه دا حساب کتاب بني جواد کټ کولې او جوړه خپل جوړه ولا کټ کا ګور به مړه ها 100 روپۍ دل در کما زه خو هم پرې د مړه و شو نه نه مړه خیر دی خیر دی یو شی نه دی نو 100 دل در کما نه بس بیا داسې وکا چې ګټم در نه نه لکه تاوان د سره نه کوم نه دنه ګټم بس چې پسر اغلی اقا پیسې راکړه 7500 روپۍ را لراکا تا د پاره بس
صحیح ده زه ټیک تیار نو دا ما ته بیا خټو کې ښکاری ها هو دا والا هله کاروره ستانه چې ماغه کپڑا وړې وا نوم په بور راغلم تیرنګ ترې ده او زما خیال لته چې مالک ما درې کاله ګارانټي راکړې وا کنه نو په دې کلونو کې ته خطا شوې غدرې میاشتې کنه یاره دا چې چلې چې مړه دا په پتا یې سری ته زه راغلی یا به دې پیسې درو بوینځلې مړه ما خو د ته وجو چې دا قوا خړې ما خو تا بس چل کړې ولې تا ته زما دا کور والا لدړ ښکاری زما ټبر خو یې پل کړې په 19 سکل کې دا هغه به څنګه غلطه جامې انځي خو بس مړه یې کوسو کن پکانچي والا لکه چالن غاز ورکو الکه مړه یې یو کیسه راته وکما تیرې چپی یې دې کراتلون کې چپې شم دا سي چلې چې زړې کې سي پرې دوا مې وی جوړه راغلې دا مړه خو سبا یې ساتي لره پدې را د خروار غړو د غبین په شان خوله در سره خو ته چا تستن و نو دواب ته پاس در شروع کی ستانه زلا بل جوړه والا